अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु वला नज़ीर लहु वला मसील लहु वला मिसाल लहु ला वलद लहु वला वालिद लहु वलम यकुल लहु कुफुवन अहद व नशहदु अन्न सय्यदना व सनदना व हबीबना वहबीब रब्बिना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सय्यदल मुरसलीन व खातमन नबीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरू ली वला तकफ़ुरून वअयज़न क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़इज़ा अफ़ज़्तुम मिन अरफ़ातिन फ़ज़्कुरुल्लाह इंदल मशअरिल हराम वज़्कुरूहु कमा हदाकुम व इन कुन्तुम मिन क़ब्लिही लमिनद्दाल्लीन वअयज़न क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला वअयज़न क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फ़त्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिल अमीन अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिल अमीन वाजिबुल क़दर डेरो मुअज़्ज़ज़ो मशरानो ज़ुआनानो ददे आलाक़े आव द नूरो लरे आलाक़ोना रागुलो गुय्योरो गैरतमंदो दस्तासो रातलल मकसद औ गाया अल्लाह रब्बुल आलमीन तप इल्म दे
د خپل ګمان مطابق موږ داسې وایو چې تاسې راځئ، نو غالبا یو سوچ مداوی چې دا لویا مجموعه ده او لویا مدرسه ده او ډیر مؤمنان مسلمانان راځي، نو زم دې د پاره زم چې الله زما دا عمل د چا د برکت قبول کی. زما تقریبا غالب ګمان ده تقاریر مسائل دا نور علمام کی او زمونږ نه به تقریبا په ښه طریقې سره ستاسو مخې ته پیش کړي، خو به هر حال ستاسو زمونږ دغه محبت ته الله رب العزت د خپل رضا سبب وګرځي. محترمو، سو جمعې وړاندې ما ته یو ملګري درخواست کړو چې تاسې د ذکر متعلق خاص کله داسې بیان ونکو. درود شریف باندې ډېره ښه موضوع باندې بحث وکړو، دا او دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام د بیبیانو د هغوی د اولاد مبارک، خو د ذکر متعلق تاسې څه خاص بیان نه دی کړی. وروڼو مونږه په دې ډېر خوشحالیږو که مونږ ته یو سړی وایي چې یاره مولوي صاحب دا را روانه خطبه د مانځه متعلق، د زکات متعلق، د حج متعلق، د درود شریف متعلق، د ذکر متعلق، د قرآن کریم د فضیلت، بهر حال که هر موضوع غواړي نو دا د یو مؤمن مسلمان په زړه کې شوق وي، محبت وي او داغه مقصد دا وي چې یاره دا د خوند او لذت خبرې سړی واوري. نو سړی درود شریف سره ما تاسو ته خبره کړې وه، ډیرو علاقو کې د حضرت صاحب مبارک برکات دي، دا هغوی هغه هدایات دي، تقریبا هر ځای کې د درود شریف دا ورد روان دی. کورونو کې زنانا سپینګیری اکثر منګورو اوږدې اوږدې تسبیح ورسره یې ولګوي، څوک په اډوکو باندې او څوک په تسبو باندې او څوک په ګوتو جوړونو باندې. بهر حال خو اکثر موږ ملګري ګورو چې درود شریف وید ډېر زیات کیږي او الله رب العالمین دی نورم زموږ په زړه کې د درود شریف محبت پیدا کړي. هر چې د ذکر متعلق خبره ده، نو ذکر الحمدلله ډېر تاسې کوئ، او که دا فضیلت یې سړی واوري نو تاسې مخکې درود شریف لوستلو، خو دا چې فضیلت مو واورېدو چې دومره ثواب دی او دومره اجر دی او دومره اجر دی، نو الحمدلله ثم الحمدلله نن هر یو کور زمونږه خور، زمونږه مور مبارک او زمونږه ورېرې او خورزې مبارک او زمونږه ورېرونه، زمونږ ترونه او زمونږ ورونه ټول الحمدلله په دې عمل باندې شروع دي. رب العالمین دی ټولو ته سره زمونږه جزای خیر ور نصیب کړي. د محترمو دا یو ښایسته موضوع وه، هغه ملګري ما ته ویل چې یاره مولوي صاحب دا ذکر فضیلت بیان کا، درود شریف خو الحمدلله خلق وی دی باندې فضائل ذکر مولانا محمد زکریا رحمه الله هغه مبارک ښایسته رساله لیکلې ده. دغه رنګې فضائل قرآن کریم باندې دا غي بهترینه رساله ده. دغه رنګې دا غي په فضائل نماز باندې بهترینه رساله ده. عوام خواص هر سړی ته اخذ کولی شي، هر سړی ور باندې پوهیږي. دغه رنګې فضائل درود شریف باندې دا غي مستقل کتاب دی، رساله ده، هر سړی ور باندې پوهیږي. نو عزتمند زمونږ د علماء دیوبند دا غي یو فکر وی او هغه تقریبا د عموم دیوبندینو علماء دا فکر دی چې الله رب العالمین سره د انسانانو جوړ راولو، دغه لړیواله ختم کو، ځکه د انسان او د الله په منځ کې دا د عاشق او د معشوقي مثال دی. د دې په منځ کې اور بار ګرځي چې هغه ته محبت د دنیا وای، هغه ته محبت د منصب وای، هغه ته محبت د شهرت وای. د قصیزونه د الله او د دې بنده په منځ کې یو دیوال دی. نو علما لګوي، څوک تقریر باندې، څوک تصنیف باندې، څوک په تبلیغ باندې، څوک په تدریس باندې. د هر یو عالم
څوک په تصوف باندې د هر یو دیوبندي عالم سوچ او فکر داوي چې یاره الله رب العالمین سره د انسانانو جوړ راشي او دا د الله رب العالمین نیکان بندگانو کې شمار شي. دا الحمدلله زمونږ د کبارو خاص کر تاسو مونږ او تاسو ګورو نن عالم اسلام خصوصا مسلمانان د ډیرو فتنو سره مخامخ دي او دا مین وجه دا چې مونږه هر څه خپل دین پرې خودو. دکان کې به ورور ناستی اسم سودا کوي خو کدی د الله ذکر سره سودا ورکی درود شریف سره سودا ورکی سونه خپل خبره ده. ګلکار لګي ګلکاری کوي خخته لګي کدی د درود شریف سره لګي د الله د ذکر سره لګي سمره لوی خوان بکي دغه رنګي کوي یو سره هغه د دنیا نور روزگار کوي ابل ورځ یو ډریور سره را ناسم په خبر نه راتللم خدای گواه دی چې د الله په دین کې ډېر لوی خوان دی. ما ور سره دې پورې په 300 روپۍ خبره کړې و داغه په دې ګوته کې دا بټن والا اچنه دغه راوتی بټنه نو پاغه په دې ګوته کې و ما چې ورته ولیدل نو خبره به هم کله کله کوله چې به درود شریف الناغه به داسې زور کړ دلته جخکده شنو ما ورته 500 روپۍ سیوا ورکړي ما ته مولوی صاحب داولی ما ول داسې چل دی چې دا د الله رب العالمین وعده ده تا خو ما سره خبره په دې باندې کړې ده او په دې باندې بزانتا داسې وسیزواله ما ته چې مولوی صاحب نه رښتیا وای په سو جبان دی مال په دې وجه کته په گاډي کې ناشته او دغه عمل کې نو که تاسو سره زما په شان دي ګناګار سورلې والا کینی دا غیبم توجه ذکر طرف ته برابر شي. نو هغه ما ته وی چې را مولوی صاحب اوس خو ما دا خبره نه کوله زه د ورځې تقریبا 3000 کړه درود شریف یم سړي خیال دا سه ټیکسي والا ډرایور هغه به ګناه کوي ما ویل اسې وروره د دینه چا څه مسله دا څنګه خبر شوی بیا ورته نور ما خبره ونه کړه ما ته چې ما یو عالم بیان اوریدلو موبایل باندې او هغه ویلو چې څوک درود شریف د ورځې زر کرتی وای نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې جنت ور باندې واجب دی او که 2000 کرتی وای نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي زه به حوض کوثر کې شفاعت کوم ور سره به ملاويګم او که چا 3000 کرتی برابر کو نو جنت کې به زما گوانډي او هغه مولوی سے بیان میں اوریدل نو بس داغه نه بعد میں بس دا سوچ کو چاره اسی په دې خلبانه غانه بجانه او لګیو غیبتونه کو نو خدا د سوالي خو سه مون سره ناسي نو دا الحمدلله زه روزانه 3000 کرت درود شریف یم او واقعا مون بیان کړو یو ځکه خدای پاک دې ټول دوستانو سره احسان فرمایي چې دا د دین مسائل نن لګي اهل کفر په ایمانی وای هغه د خپل زنانو بے عزتی کوي هغه دنیا نیټ تور کوي خپل زنانو دا غوي جامع د عزت غورځي د خپل مال د حصول لپاره او د خپل باطل رسم او د غلط فکر لپاره د مسلمان ذهن ته هغه پلید سیز را رسي موت نن د خپل قران او سنت خدمت په دې باندې شرمېږو عیب را تخکاری ورسوي دا د درود شریف فضائل دا د حج فضائل دا د ذکر فضائل نن مسلمان خپلو کې لګي د یو بل په غوخو باندې مړیږي نه ورونو الله رب العالمین دې موږ تاسو د دین په هر شعبه کې قبول او منظور فرمایي او دا درته وایم هر څوک چې په هر شعبه د دین کې دی کاغه جهاد فی سبیل الله دی دا الله د دین د بقا او حفاظت لپاره په ورو غرونو کې تکالیف برداشت کوي هغه مجاهدین هغه علما چې درس او تدریس کوي د الله د رضا لپاره هغه تبلیغ ولارونه چې د الله د رضا لپاره تبلیغ کار کوي هغه پیران حضرات چې د الله د رضا لپاره د خلقو زړونو ته د الله مینه ورکته کوي ورونو دا ټول پټول ان شاء الله د جنت والا دي او ټول پټول به ان شاء الله جنت ته ځو ان شاء الله ورونو دا د دین شعبې دي موت ته شیطان لاره د دین کار نشو کول نو رکاوټ راته نرونو علماء سره مینه کوي طلباء سره مینه کوي تبلیغ والا سره مینه کوي پیرانو حضرات سره مینه کوي مجاهدین سره مینه کوي طلباء سره مینه کوي ورونو دا د جنت هغه لارې دي څوک په یو لاره په خبر تر رسیږي د شب قدر والا روح دی طرف ته وي د کوهات والا روح دی طرف ته وي د جم والا روح دی طرف ته وي
دا پنڈے والا روح دی طرف توی دا ټول دی مرکز په خور ترازی الته اسپیټال لے پاغه اسپیټال کې هر سړی د خپل بیمار علاج کوي ورونو د دې ټولو شعبو تعلق د قران او سنت سره دی ټولو الحمدلله دا که علما دي دا که تبلیغ والا دي دا که پیران حضرات دي دا که مجاهدین حضرات دي د دې ټولو تعلق د قران او سنت سره دی او که د دې سره تعلق نوي او پکې ځان ته نور دکانونه وباسي نو الله جل جلاله داوی متعلق وای کمثل الحمار يحمل اسفارا او الله داغي متعلق فرمای کل انعام او الله داغي متعلق فرمای دا مزبذب دي دا منافقین دي دا خوې سے په دور زمانہ کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس کې مؤمنان بم کې ناستل او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس ته مشرکان هم راتلل او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس کې با مؤمنان هم کې ناستل او منافقان بم کې ناستل لیکن د منافق اراده خراب او پناست ورته نجات ملاو نشو پناست ورته نجات ملاو نشو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پس مؤمنانم کولو خو منافقانم کولو مؤمنان جنت تلالل منافقان جهنم تلالل وجه دا چې دلته په دې بدن کې الله یو خاص ټکړه پیدا کړی هغه ته زړه وي قلب ورته وي الله دې زمونږ استاد دا قلب په ایمان باندې منور کړي الله دې زمونږ د بیبيانو زمونږ د لورګانو زمونږ د زنانو زمونږ د میندو خويندو د ټولو انسانیت چې هغه دا کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله دې زمونږ په زړونو کې دغه فکر دغه غم دغه درد پیدا کړي محترمو غرض مې داو مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه فرمایي وی ما ته زما شیخ فرمایل چې په هر یو د علم په فضیلت باندې د نبی علیہ السلام په فضیلت باندې د مانزه په فضیلت باندې د قران کریم په فضیلت باندې دی هر څه ولیکل خو یو رساله د الله په فضائل ذکر باندې ولیکا چې د خلق رغبت د خلق مینا د خلق توجه الی الله شي هغه طرف ته شي معزز وي ما قلم را واغستو ما ذکر لیکلو بیا می سوچ دا کولو چې فضائل ذکر کې د کم ذکر فضیلت وړاندې کم نو ما د ذکر فضیلت کې لومبه د دې کلمې ذکر فضیلت وړاندې کو چې لا اله الا الله ټول وی لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد ساتي کم قلم چې لا اله الا الله پنوک اولیکی کم گوتی چې د لا اله الا الله پلیکلو کې شروع شي کم سترګې چې لا اله الا الله حروف ګوري اولیکیا کم جب چې لا اله الا الله وای قلم به پورز د قیامت باندې گواہی کوي چې په ما باندې دا کلمه لیکلې ده گوتی به دا گواہی کوي چې دا کلمه په مونږ لیکلې ده جب به دا گواہی کوي چې ما دا کلمه لوستلې ده قران کریم کې الله فرمایي فذكروني اذكركم اللہ جل جلالہ فرمائی ما یاد کی زمانم یادوا زما ذکر کوا زبتا یادو ما زبستا ذکر کو ما تما ترا لنڈیگا زبتا زان ترا جختو ما تزما ذکر د دنیا مخلوق مخ کے کوا اللہ وی زبستا ذکر د ملائکو د وړاندې کوما زبد یدو ما تما یادوا وزما بندا سترګې می درکړلې لاسونه می درکړل خپې می درکړلې اے زما بندا تما یادوا زبتا یدوما زما پدی نعمتونو باندې چې ما درکړي پدی شکر وباسا پدی ناشکر او کفران مکوا
شکر زما دا کوا، مال را شکر. ولا تکفرون، کفران مکوا، ما در باندې لوی احسان کړي. په ایمانی وې دین لوی احسان شتا. موتا مورغه کی چې پیدا شو نمو د توري شرنګ اولیدلو، نه را تپلار زخمی راوړو، نه را ترور معذوبه او معذوره راوړو، نمی جبه د قرآن په مینه باندې کټ شوا، نمی په لا اله الا الله باندې زما د وړاندې د خور په بدن کې نیزه لانړه، زما د وړاندې د لا اله الا الله په وینا باندې د عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنه د مور په شانتی ما ورته لیدل او زما مور دنیا نه تلله، بدن یې په نیزو باندې ټوټه ټوټه شو. ما د مور په غیږ کې هغه مستی چې کړې وه، زما د هغه مور غیږه چې زما په مشغله باندې بخیسته وه، ما د هغې غیږه بیا په وینو باندې رنګ ولیدله. افسوس داده ما ته قرآن ملو شو، ما ته الله رب العالمین اسلام راکو، ما ته الله جل جلاله قرآن راکو. خدا حضرت حمزه په شانتی خور هغه چې کوم دی میدان د کربلا نه، یعنی میدان د احد نه ور باندې د کربلا میدان جوړ شو او د خپل رور لاش مبارکی، هغه لاش هغه جسد اطهر مبارک د سید الشهداء امیر حمزه رضی الله تعالی عنه، هغه جال جال بدن، هغه ټوټه ټوټه بدن مونږ ته کور ته داسې را نغلل چې په لا اله الا الله باندې حمزه شهید شو، موت ته څه پته لګي، بلال شهید شو، موت ته څه پته لګي، حضرت حبیب شهید شو، موت ته څه پته لګي، حضرت عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنه د هغې د خور او د هغې د مور شهادت، دارنګ د حضور علیه الصلاة والسلام مبارک لور حضرت زینب رضی الله تعالی عنها پس باندې د هغې د مبارک بدن نه د هغې د زړه ټکړه جدا شوه، موت ته هیڅ پته لګي نه. قرآن راته ملاو شو، مفتو کې ملاو شو. اوس چې موت ته د الله ذکر کو، ولې د هغې په ځای باندې ګانې نه ویو، ولې د هغې په ځای باندې غیبت نه کو، ولې د هغې په ځای باندې لوح لعب نه ویو، ولې د هغې په ځای باندې یو مسلمان توهین نه کو. افسوس دا دی چې نن زما استا توجه قرآن طرف ته نشتا، ذکر طرف ته نشتا، درود شریف ته نشتا، بلکې که څوک وایي چې درود شریف وایا نو بل ورته لنډ دا وایي مړه داسې قرآن نه خو ثابت خبره نه ده. که څوک وایي ذکر کوه مړه بس ذکر د زړه په کار دی، و دا داسې زړه دی چې دا به د الله نوم واخلي، دا خو باغي زړه دی، هغه سرکشه زړه دی، دې ته چې ته بار بار یاد نه کړې دا چېرته الله الله کوي، دې له به ته یادې چې وایه. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ داغی زړه ته ګورا، ستا زړه ته ګورا. حضرت سالم رضی اللہ تعالی عنہ زړه ته ګورا، و د آخر زمانی مسلمان خپل زړه ته دې ګورا. سالم رضی اللہ تعالی عنہ د عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سره بګرځیدلو. سالم رضی اللہ تعالی عنہ بیوزلی د عمر رضی اللہ تعالی عنہ وړاندې ناست. عمر رضی اللہ تعالی عنہ ته پس خبره باندې خندا رااله، وی خندل. سالم رضی اللہ تعالی عنہ تی مخ واړولو، و ایسا اے عمر رضی اللہ تعالی عنہ ما خود امام الانبیاء سرداری کونین رحمت للعالمین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا اورید لیو چه کله د انسان زړه مړ شي، زړه غافل شي، نو خندا طرف تلاړ شي. کله چې زړه مړ شي نو د انسان خوله کې خندا راشي. وعمر رضی اللہ تعالی عنہ ز پتا یریګما اسنه چې ستا زړه مړ شوی نوی. عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمایل تا خو ما سره ډېر لوی احسان کو، پدې کوم اسباب چې سور راغلی دا زما اس دی، ما تا ته فی سبیل الله وبخلو. سالم رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمایل
انی لا اسألکم اجرا، من خو چانا مزدوری نالو. یا امیر المؤمنین زبکات یو خوش خبری و اوروما. وی فرمائل خوش خبری صدا ورتوی یو زری سرداری کون ناستو زورتا راغلما زما پخلکی خندا راغللا ما توی اے سالما خپل خلو دا اللہ پا ذکر باندې عادت کا. ما ورته او فرمایل فداک ابی و امی یا رسول اللہ، دا سی ذکر راتو خایان چمانا پہ رب العالمین رضا شی. نماتے او فرمائل اگا ذکر بدر تو خیمہ چی موسیٰ علیہ السلام تا اللہ خود لیو. اکم ذکر دے آغا ذکر دا دے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دا ذکر موسیٰ علیہ السلام تم اللہ خود لیو. زیتا تخم اے سالم خو یادو ساتا، یادو ساتا د عمر رضی اللہ تعالی عنہ د خلینا چه هر یو لفظ را اوزی ورنه کاغه د خندا لفظ ولیم نوی. ګوره یاد ساته سالمه هغه د الله د خوانه پرشتي مقرر دی او د عمر هر یو خبره په ذکر باندې بدلی. نو اے امیر المؤمنین خپکیګه ما ستاده خندام ذکر دی ورته وی نه کنا زکمه زمانہ کیم زمانہ د رسول الله مبارک وا. اوس دا بیل زمانہ دا، دی زمانہ کی مال خندا، پا دی زمانہ کی مال دا خندا سوچ. عمر رضی اللہ تعالی عنہ سالم و اماد دی پا قیادت کی دیر کلو نا تیر کل خو ما دا عمر رضی اللہ عنہ پا خلق بے خاندان دلی دلی او ما بچ کلا وسر ملو شم. نو عمر رضی اللہ تعالی عنہ با د سار نه تر مازیګر پورې هغه به ذکر کولو، تلاوت به کولو او د مازیګر مانځنه بعد به تر د ماخامه پورې بیا درود شریف په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلو. بیا ته ما تاسو کو یا امیر المؤمنین دا دو عملونه دی ولی خاص کړي. وی فرمایل یا سالم یاد ساته ورځ مانس اعمال شوی ټیک ده چې ما به ذکر کړی، ما به تلاوت کړی، خدا بد اللہ رب العالمین بارگاہ کی کہ دے شی قبول نوی نو دا درود شریف چور باندې ویم د په برکت با الله زما نور اعمال قبول کی. نورونو ذکر کوي، درود شریف وای، الله وی تاسو ما یادوي، زب تاسو یادوم، زمانہ شکری مکوي، زما کفران مکوي، زما د نعمتونو شکر ادا کړئ. جب می درکړي سبب دا جب په دې حال نوی ګوره، سترګې می درکړي سبب دا قوت نوی، سبب دا قوت نوی. عطا رحمت اللہ علیہ یو وینزدہ روزانہ بھئی 1,10,000 کرتی دا ذکر کولو لا الہ الا اللہ سلم زل باندی بے ویلی محمد الرسول اللہ. عطا رحمت اللہ علیہ ورتشپ کرا گئے فرمائل اے وینزی خادمی طول ورز دا اللہ ذکر کے او چکلنی مشپشی بی اللہ تپ قرآن تلاوت باندی تیرے کلچی سلس اللیل شی دشپی دریمہ حیث شی اللہ تا ادریگی کل اللہ رب العالمین تا پا سجدہ باندی پریوزی تا پا دے جب باندے ماستان بل خبر دنیا کی کلم وانورے دلا. عطا رحمت اللہ علیہ توینز گویا شوان ورتوی اے زما آقا زیرے گما چشپکی روغ جب سرسم لما او سارا پاسی گما جب زما کار کولے نشی دارا سر یر دا. فلہذا صحت نہ اگی وقت کی پیدوالا چه ترسو بیماری راغلی نوی، مال نہ اگی وقت کی پیدوالا چه اللہ دربان غربت نہیں راوستے، او صحت نہ اگی وقت کی پیدواخلا چه کل دربان دی بیماری نہیں راغلی. منگتا اللہ صحت راکو
نو په لوح العب کې رانه بیگانا بلش په یو آیات مبارکه کې ترجمه د مؤمنانو صفات رال والذین لا یشهدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما. دی آیات باندې امام ابن کثیر رحمت الله علیه لیکلی چې مؤمنان خلق مخکې آیاتونو کې الله فرمایي وعباد الرحمن کوم مرګري چې ترجمه کې ناست یا وی دا واقعا ما بیان کړی و. الله رب العالمین فرمایي زما نیکان بندگان عباد الرحمن، نیکان بندگان در رحمان ذات اگا کسان دی یمشون علی الارض ہونا پس مکبان دی تللکی عاجزی سرا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. چکل جاہلانو سر مخامخ شي جاہلانو سر وخت نه تیری ټیم ور سره نه ضایع کوي ځکه جګو ذکر د پاره دا هغه تینه په عبس ته پوسونه کوي دی ورته وی السلام علیکم بس تینه لاړ شي. بیا الله رسو آیات کی فرمائی د دې مؤمن صفت دا ده والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما. دا هغه کسان دي چې الله رب العالمین تشپتی رہی په سجده باندې او په قیام باندې. الله ته یا په قیام ولاړی یا ته په سجده پراته. بل صفت د دې مؤمنانو دا ده والذین لا یشهدون الزور. کله د ګناه مجلس وی کله د لوح العب مجلس وی کله د منکرات مجلس وی لا یشهدون الزور التحاضریگنا وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. بس سیبا مجلس پریدی و دیتی پیسی دا تیریگی پروام نساتی چی دا خلق پسکی لگے دی نیکان خلق. نن سیبا کستا خیلی زمانگا ترقی دا وشوا مسلمان لوی ترقی وشوا مخی بڑمان یوی اجری ترالل نو سیبا دا سی زی کی بیا گڑاول چی کوشش داوگی جلک باز گواندین التا استاز دے اگا خبر نشی التا جگم دے پیر سیب دے اگا خبر نشی التا اگا امیر سیب دے اگا خبر نشی خیل کوا بس زر لیر برشی تلال یا بیا ملتا کول خوپٹ بے کول خلو سپیکر راگ للی سپیکر سیب آگا لگی دلی اتم کلی تاواز رسیگی او چی چاہتے ہوئے مارا ہوئے وہ ازان سم کا زان نمون بکل سمیگو مارچی سوڑی ترازی سمیگی موتا قبر تراغلو اسی دنشو عجیبہ خبر ادا. ادب لاړو حیا لاړه د ادب او د حیا صادر غون شو ذاکرینو ذکر پرې خودو وای خلق برا طریقار وای شیطان ورته وای ذکر مکوا اوس بدل خلق ریاکار وای چې سان ست تسبیح اړه ولګي ولی داستا خدای بغیر تسبیح نه یاد دیږي نه او ته خدای باندې شمار وراړي وره خلا وای خلق ای وای ته په خدای باندې شمار وراړي یعنی خدای ته خېچ ما ستانم دومره کرته واغسو نو زمون خو اسم ذکر سره مين نشته ا تسبیح غو غرزو او کچا موبایل لا وېستلو لاس کې نیولې نو سب ګوره لکه یاره بس تفسیر صدقه مسلې ور باندې ګورم خا او ما بس خشره چې سره په کې استعمال کی دغه خلدي خدای ما تکاو د کینسر دا نه راکې راوخېجا دا در کې الله راوخېجا تسبیح چې پیغمبر علی السلام بیبي فاطمه ته ګډ کې لړ کړل ګډ کې د قجرو اے بیبی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا یوش پکور نراغ للا سرداری کونین سرنا استوا ورتوی اے فاطمی و اخلا زدہ تسوڈو کی در کوما دا اڈو کی زان سرے اوسا پتی باندی دا اللہ ذکر کوان پورز قیمت باندی بدا اڈو کی ستا پا عمل باندې د الله د وړاندې گواهیو کی تسپه ثابت شو اډو کې ثابت شو مړ وې دا پکې چا راوستي وې د صحابه وخت کې داو وې ته صحابه سره پاتې شوی تاغه مجلس کتلو د صحابه دور کې خداو چې لاسونه لاس کې سرونه لاس کې نیولیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وزنانه راغله ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم غزوه تروانه غزا تزی جہاد فی سبیل اللہ تزی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک و تبسم کو آو مومن خوری التروانم خدمت وایا پجڑا شوا خاود میں وفات تے اورور میں نشتا دا شیر خور بچے زان سروالا موتا تپزانگو کی معشوم پجڑا شی مور مانزت ولاڑی مور
ورته ولاړه د الله اکبر. ماشوم بچه په جړا شو. زما په بیبي کې دومره جرأت شته دی نه هغه د فرض مانځه نه سلام وګرځي بچی راوالی ځان سره کی. پلار ورته وی زمونږ برستو کی د مانځه ټیم لا ډېر دی. لیکن د سردار کونین د زمانی بیبی دا شیرخوار بچی ځان سره نیولې دی. ورته وی یا رسول الله دا والا سور باندې وکما وی د غزا میدان ته روانې پتا باندې به گزار کیږي زما دا بچے بور تا ڈال کی کم غشے چی ستا بدن ترازی ستا بدن با اللہ بچ کی زما دا بچے ور باندې الگی گی. نہ صحابو خدا کارم کرے. بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا تا یو صادر ملاو دے درے ورځ بعد صادر روڑلو. سرداری کونین نو ویخ دے نہ او د مبارک دے سر مبارکی لگولے دے د بی بی عائشہ مبارک کوٹا دا. بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا درے مورز باندرا للا سردار کونین پروتے. بی بی فاطمہ پہ دا خپل صادر اغڑولو او د حضور علیہ السلام پا صادر غڑی دل سرسترگی مبارکی کولاوشی ویلی دل چی سرطائی بی بی فاطمہ خاتونی جنت والاڑا دا د صادر نه خوشبوئی راغللا. ورتوی اے بچوڑی دا خو ما تعالی درکړیو دا ستا د واده جهیز دا ستا د واده د پاره ما جهیز برابر کړیو تا ولی واپس راوړ. ورتوی بابا جانا زما پکور کې یو صادر شته دی پاغي کې د علی او زمنګ د ټولو گزاره کیږي فلهذا دا دویم صادر دی دا مستا کور ته واپس راوړلو. ستا لور ته او واده تیار دی نا پلارا مالبا د شوی والا کرسی تیرے قیمتی دی لرگیل لوری وس منشتا ولی پٹے خرس گنا ارور واده میں چو تانو خرس کرے یو پٹے خرس کا خمال پسلور لکا باندے د واده انتظامات برابر کا. نستا لور او د پیغمبر لور برابر ہے. خود پیغمبر لور تا سرداری کونین سوئی اے فاطمه دا سو گٹ کی ځان سره والا او پدے بانے کور کے دا لا الہ الا اللہ ذکر کوا. نموتا تخلق سوئی تصفیب کے دا خو یرا دا تب خدای بانے شمار کے زمانگ دا عوام خواسم خالی و ذہن دی ذہن کے حشتہ دینا دا گناہ خبرہ دا نفرت خبر دی دماغو کی دا سی کینی چھے بیلکل پکی ذہنی سی خدا نیکا استاز تما دا ذکر خبر اکڑا ٹول تصفیب پیدا کئی زنانہ اولا تصفیب ور کئی کور کے ناس تو سی کار کوئی خو ذکر کوئی گاڑی کے ڈرائیون کے بٹن دی پلاستا ذکر کو اور باندے سار چھ ماخام رات للی پیسی خوشماری لگ دی تسپوتا اگور چھ مانن پا جانان سمر درود ویلے دے حقا جانان چھ کل لحد تکی خود لے شو سردار کونین چھ لحد مبارک کی خود لے شو. دا غین بعد صحابت اللالل ار یو ڈال بطلل آخیری سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ را گئے. سرداری کونین صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تے غوگ ورخ کا تکڑلو سرداری کونین شنڈی مبارک خوزیدلے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دخلین یو آہ کلمہ لاڑلا سیدنا علی المرتضی ورتبو گلاس کے خودلو. عبد الرحمن بن ابی بکر راغی ورتو اے بابا جانا دیر بے سوچ شلے ستا دخلین او آواز وطلو بابا صدی اولیدل علی شیر خدا تے پوگا باندے لاسوا چولو ورتو اے ابو ترابا اے دا حسنین اپلارا ما سرداری کونین تا غوگ مبارک پلخ کا تکڑلو نو سرداری کونین دوارا شنڈی لگے دی دا دعا غواری اللہم اغفر لی امتی امتی اللہم اغفر لی امتی امتی. زما دخلین دا الفاظ لارل چھ اے رب کریم ابو بکر پکم مقام کی واقع دے
چې دا به د نبی علیہ السلام امتی وی کنا. زما پزړ کې دا خبر راغله، ما کلمه او استلام اے بابا جانا د دین آباد ویلی الحمدللہ حمدن کثیرا. ټول وای الحمدللہ حمدن کثیرا طیبا مبارکن فی. اے بابا جانا د آهنا باد دا کلمه خله تراغ للا بابا پدې می پوي کا دا دوباره د الله حمد او ثنا دې څنګه بیان کړه. تا خو ول زبدي کیم کنا، تا خو ول زب امتیم ک بنای. اے بچوړیا د دې تپوس مکوا چې کله مړ کې دلما نو زما خواته راشه به بد دي خبره جواب درکما. عبدالرحمن بن ابی بکر پزړه کې پرتاوا سمود باچ تکلیف راغه بیماری راغللا زور تراغلما و بابا جانا تا د حضور پاک د لحد نه خبر اورېدلې وا ما سره دی وعده کړې وا و بابا جانا هغه خبر راتو کا. اے بچوړیا سرخ کتا کا ما خپل غوږ ورنږدې کو ما ته می بابا جانو فرمایل اے بچوړیا ما تا आवाज راغې چې ابو بکر سوک چې روزانا دا کلمه وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله. سوک چې دا کلمه روزانا سلزلی وی د حرام نزان ساتي دغه انسان بخامخا د دې پیغمبر امتی پاسو ما. اے بچوړیا ما خسل کرت نه دویلی ما بروزانا دا کلمه د الله رب العالمین د رضا د پارا هر مانځنه بعد پزان باندې یو لاک کرت لازم کړي وا ما به یو لاک کرت دا کلمه ویلا. نو په ایمان و چې څوک شمارونو کې دا پته لګي ها تسبیح به د سړی ګډ کې به د سړی ګناه نه ده، موبایل ګناه ده، ټي وي ګناه ده، بغیر پټکی مونږ کول ګناه ده، تسبیح لاس کې نه ګرځول ګناه ده، د عبادت نه بعد الله ته دعا نه کول ګناه ده. نوح علیہ الصلوۃ والسلام سردار کونین فرمایي بچو ته نصیحت کولو نوح علیہ الصلوۃ والسلام ورته سوئی اے بچوړیا دو شیان در تخیما د دو در ته امر کوم او دو نه بزان ساتي د دو د کولو در ته امر کوم او د دو نه با ځان ساتي وای دو در ته د کولو امر کوم او دو نه با ځان ساتي دینه به ځان ساتي. نوح علیہ السلام زمون دویم پلار دی که نوح علیہ السلام نه زمون نوم نشان ختم وګورئ نو اوس د نوح علیہ السلام منګم بچیو راځي چې بابا زمون تسوسیت کړي راځي ووري. اوس نوح سردار کونین فرمایي حدیث د نسائی مبارک ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک وای نوح علیہ السلام بچی کینول ورته وای اے بچیانو دو شیان در تخیم آغا کوئی دونم منکو ماغا مکوئی نو رب العالمین بد سرد بخنی معاملو کی. اے بابا جان راتوایا لنبی خبر دادا دا اللہ رب العالمین ذکر کوئی سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر دا کلمہ آیا. اے بچوڑیا دا لا الہ الا اللہ ذکر کوا او اے بچوڑیا دو شیانو نزانو ساتا کم کم شیان دی بابا جانا. اے بچوڑیا اللہ سر شریک م پیدا کوا اللہ سر شریک م پیدا کوا نہ پا ذات کی نہ پا علم کی نہ پا قدرت کی. اے بچوڑیا دویم تکبر و غرور مکوا شرک اللہ سر منیسا او دویم تکبر
مکویرونو تکبر څه دی؟ تکبر خو پیژنې کنه، شیطان. الله قرآن کې فرمایي ابا واستكبر. ګور ابا انکار وکړو، واستكبر دا انکار یې ولې وکړو؟ د خبیث بچي د خبیث بچي انکار اله وکړو چې کبر پکې راغی. څه ویلي؟ اوهو زه به ادم ته سجده کوم، ادم د خټې نه دی، هغه دې خپل مادې ته وګوري، زما ته مادې لدیم وګوري، زه د اور نه جوړ یم، ماله به سجده کوي، زه به دله سجده کوم. بیا زما د وړاندې پیدا شو، ما ولیدلو خټه برابر شو، زما د وړاندې جسد تیار شو، زما د وړاندې روح ورته راغی، اوس الله وی دله سجده وکړه، زه خو یې نه کوم، نیغ مولیا پاتې شو. داسې الله ورته ویل رخصه فخرج، اوزه زما د جنت نه، دا د پاکو خلقو زیره ته څه پلیتې، رخصه. نو سټیم پوری به زما الله ابد والله ویل تا باندې به لعنت وي زمانہ، او جهنم دی زیده جنت تا بنزی. دومره ذلیل کو نبی علیہ السلام فرمائی، اللہ رب العالمین فرمائل اے متکبرا اے مغرورا، زبخپلو بندگانو تا حکم کما کسوگ مان یریگی او زما یر پزر کیوی راغد ارسارا چه پاسیگی دا کلمہ دیوی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. دیویلو باندی بخپل بندتا دا او یو کالو وادو گناہونا معاف کوما، دیخ پل بندتا با او یا دروازی در رزق کلاوما، دی بندتا با بچی صالح گرزوما، دی بندن با پورز دا قیمت بانی زرازی کی گما، چه سوک پورس کی دا کلمہ ہوئی چه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ستا دمرا خطرناک اس خانم دے چه چاویل چه یا اللہ مال دا دینا، خدای دا دی دا مکر و دا فریبنا، خدای زستا پنوم پناہ غوارم دا دی رٹلی شوی خبیثنا، خدای ما بچو ساتا. اللہ وی زما ورسر وعده دا دی وجنا. یو صحابی راغی وی یا رسول اللہ ما تا غصہ دیر رازی، وی اعوذ باللہ دیر وایا. یو صحابی راغی وی خراب خوبونا گورم، نبی علیہ السلام ورطوی اعوذ باللہ دیر وایا. یو صحابی راغی وی یا رسول اللہ ار کار چکو مرزق میں تنگیگی پراخیگی نا، وی اعوذ باللہ دیر وایا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. نو انشاءاللہ العزیز روزانہ با سار چی پاسی گو کم از کم لنبی ورز با پدی شروع کو زکا تر سر با مخامخ کېږم، ورور سرا، گوانڈی سرا، مرگری سرا، مولا سرا، طالب سرا، پیر سرا، نیک سڑی سرا، او ما ته به غوسه راغلی نو بیړه به مې غرقه شي. نو سار چې پاسېږئ و یا الله ستا په نوم پناه غواړم د شیطان رټلی شوي نه، د هغې د مکر او د فریب نه. روزانه به انشاءالله دا ذکر کو چې لا اله الا الله، لا اله الا الله. او که درته یادېدلو نو په لسم ځل باندې وایي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. روزانه به سل کړه دا ذکر کو انشاءالله. کو به دا وظیفه به انشاءالله زنانو ته مو رسوئ، ټول لاسونه برکه انشاءالله، ټول به دا ویو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. پلسم کردی بسویو ټول وای سبویو، ټول وای سبویو صلی اللہ علیہ وسلم. محبوبا یا اللہ ستا د محبوب په نوم باندې زموږ تقریر ودرېدو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. الہ العالمین خدای زموږ د ټولو الله غټ واړه ګناهونه معاف کی. رب کریمه خدای موږ ډیر ګناهګار یو، خطاکار یو. الله موږ دې نیکانو ورونو ته خود ذکر طریقه خود له خطی بیا کوي. نو یا الله اول در نه ځان د پاره سوال کوم، خپل بیبي د پاره، لورګانو د پاره، بچو ورونو د پاره، شاګردانو د پاره. خدای دا زمانه کانرونه چې دی پورز د قیامت باندې راضی او تسبیح بلاس کی او حضور پاک کو چې دی زما امتی په ما درود ویلې دی. الله وی زما ذکر کړي جنت تزي او منګه سیبا رست ولاړ. یا الله دا ډېر د افسوس خبره، یا الله منګه ټول ذاکرینو کې شمار کې. یا الله زمونږ کورونه په ذکر خاسته کې، یا الله زمونږ مساجد مدارس په ذکر خاسته کې. دعا وکړي رب العالمین خدای زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. په اخلاص دعا وکړي الہ العالمین. الله سمره علما، عوام، خواص،
نیکان بندگان الله زما دا یقین دی چې دا څومره ماته مخامخ ناستی دا ټول نیکان دی او زه ګناهګار یم. الله زما ګناهونه د دې دراتلو په وسیله او برکت معاف کړي. الله د دوی ګناهونه د دې خطبه اوریدو په وسیله باندې معاف کړي. رب العالمین زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي. یا الله د دارین خوشحالي مو نصیب کړي. الله کریم مسلمانانو کې اتفاق او اتحاد راولي. دعا وکړي الله څومره د دین شعبې چې دي، الله که د دعوت شعبه ده، الله که د علم شعبه ده، که د جهاد شعبه ده، که د تصوف شعبه ده، الله د ټولو شعبو حفاظت فرمایي. مسلمانانو کې مینه پیدا کړي. هغه خلق چې ځان ته دیندار خلق وي خو جبه د هغوی په کنټرول کې نه دي، الله جبه کنټرول کې راولي. یا الله زمونږ جبه کنټرول کې راولي. خدای موږ د غیبت نه وساتي، الله موږ د دروغ نه وساتي. الہ العالمین زمونږ د ټولو پریشانی ختم کړي. اخر وخت کې الله کریم زمونږ دا کلمه نصیب کړي، لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم.